په تیر ویډیو لیکچر کې مونږه د 10th کلاس چپټر 2 ایکسرسایز 2.2 لپاره کنسپټس ویلو. په نننی ویډیو لیکچر کې به مونږه د ایکسرسایز 2.2 سولوشن شروع کوو. کوېسچن نمبر 1 سټیټمنټ دی مونږ سره find the cube roots of the following numbers. په تیر ویډیو لیکچر کې مونږه د کیوب روټ فایند کولو طریقه زده کړې وه. نن به هغه طریقه دلته کې اپلای کو. given مونږ سره -1 دی د پارت 1 سولوشن لپاره. required مونږ سره فایند کول دی کیوب روټ او سولوشن به زمونږ شي دیزاین سٹارټ. مونږ به سپوز کو چې مونږ سره د -1 کیوب روټ هغه x دی. لیټ x تاسو بل ویریبل هم سپوز کولی شئ b کیوب روټ of -1. نو دا به شي مونږ سره x is equal to په -1 باندې کیوب روټ. کیوب روټ پاور 1 ورته هم لیکلی شو یا که چېرې چا ریډیکل پام کې ولیکو نو هم به دا خبره صحیح وي. د دې نه بعد مونږ سره نیکسټ سټیپ کې به شي په دواړو سایډو باندې کیوب ټیکینګ کیوب آن بوث سایډس. نو دا به شي مونږ سره x کیوب is equal to -1. د دې نه بعد سټیپ کې به مونږه د -1 را شفټ کو د is equal to دې سایډ ته. دا به شي x کیوب پلس 1 equal to 0. څنګه چې مونږ تیر لیکچر کې ویلو چې د 1 پاور مونږه هر یو نمبر اخلو نو د دې نه به مونږ سره 1 راځي. لہذا دې ځای کې زه 1 کیوب سپوز کولی شم. نو دا به شي ما سره x کیوب پلس 1 کیوب equal to 0. په 9th کلاس کې تاسو یو بله فارموله زده کړې وه چې هغه د مونږ سره a کیوب پلس b کیوب دا مونږ سره برابر دی د a پلس b into a square minus ab plus b square. اوس دا فارموله دې ځای کې به زه اپلای کړم نو ما سره به په نیکسټ سټیپ کې راشي implies that x plus 1 د a په ځای مونږ سره x دی او د b په ځای باندې مونږ سره 1 دی into a square minus a b plus b square equal to 0. مونږ سره 2 linear factors دی. د دې لږ غونته کې simplification به وکړو نو دا به مونږ سره شي x plus 1 into x square minus x plus 1 equal to 0. یا خو به مونږ سره دا x plus 1 والا فیکټر 0 وي یا چې دی نو مونږ سره به دا x square minus x plus 1 equal to 0 وي. که چېرې x plus 1 مونږ سره د 0 برابر وي نو د دې ځای نه به مونږ سره ریل سلوشن راشي x is equal to -1. د دې نه بعد دا بل سایډ به مونږه سمپلیفای کو by comparing with standard palm. Here a is equal to 1, b is equal to -1, c is equal to +1. اوس دې ځای کې quadratic فارموله به یوز کو using quadratic formula. x is equal to minus b plus minus under the root b square minus 4ac whole divided by 2a.
که په دې فارموله کې مونږ پوټینګ وکړو نو مونږ سره به د ABC په مدد سره د x ویلیو راشي. نو لحاظه دې فارموله کې پوټینګ کوم implies that x is equal to minus into minus 1 plus minus under the root b square په ځای به شي minus 1 square minus 4 د a په ځای به شي 1 او د c په ځای به هم شي مونږ سره 1 divided by 2 into 1 د ځای به مونږ سره شي minus into minus plus 1 plus minus under the root 1 square نو 1 به شي minus 4 به شي divided by 2 به شي. که چېرې دا مونږ نور سمپلیفای کړو نو 1 plus minus under the root minus 3 راځي divided by 2 راځي. د دې نه به مونږ سره imaginary solutions راشي یا complex roots به مونږ سره راشي divided by 2. اوس که چېرې تاسو وګورئ نو دې ځای کې مونږ سره راغی 1 plus minus under the root minus 3 divided by 2. نو x ویلیو مونږ سره راله under the root 1 plus minus under the root 3 iota divided by 2. اوس که چېرې تاسو دا چیک کئ نو زمونږ کوېسچن در دې پورې هم کمپلیټ دی. خو دې ځای کې اوس یو بله خبره هم راځي هغه د سلوشن سیټ ته. نو سلوشن سیټ کې تاسو ورته دا روټس په یو ځل باندې ولیکو مونږه اس مونږ سره راځي -1 بل بشي مونږ سره 1 plus under the root 3 iota divided by 2 او 1 minus under root 3 iota divided by 2. اوس دې ځای کې یو خبره دا ده چې که چېرې بک کې تاسو آنسر چیک کئ نو هغې کې مونږ سره بک کې په دې پام کې دی چې -1 minus omega او minus omega square دا د دې پام کې لیکلی دی. نو دا دې کې کنفیوز کېدو دپاره څه نشته دی بلکې ډېر سمپل او آسان طریقه یې ده. پرون مونږ چې کله روټس کیوب روټس اف یونټي فایند کړل نو مونږ سره د اومیګا ویلیو راغلی وه -1 پلس یا که ماینس چا سپوز کړو نو بیا به هغه په اومیګا سکویر کې پلس اخیسته ډیوایډډ بای 2 دا مونږ سره د اومیګا ویلیو وه. که مونږ د دې نه کامن واخلو ماینس نو دا به شي مونږ سره ماینس اومیګا دا ماینس ختموم دې ځای نه دی -1 نه دا ماینس ختمول مقصد دی سره 1 minus under root 3 iota divided by 2. که چېرې بل فرض تاسو اوس د اومیګا سکویر ویلیو ولیکئ دې ځای کې نو چې اومیګا تاسو د پلس سپوز کړی دی نو دا به مونږ سره شي پکې له -1 minus under root 3 iota divided by 2. اوس که د اومیګا سکویر نه تاسو ماینس کامن کړئ نو ماینس اومیګا سکویر به مونږ سره برابر شي ځای کې به ماینس څخه نه وځي 1 plus under root 3 iota divided by 2. نو دا ویلیو مونږ سره ایز ا هول دلته کې لشته دی 1 plus under root 3 iota 1 minus under root 3 iota دا مونږ سره already روټس دي. لہذا په دې وجه باندې که چېرې زه دا د اومیګا سپوز کم دې ځای کې ولګوم چې مونږ سره دا ویلیو راله مونږ سره د ماینس اومیګا برابر دا بله مونږ سره راله د ماینس اومیګا سکویر برابر. نو بالکل داسې هم زه لیکلی شم چې -1 minus omega square نو دا شو زمونږ هغه سلوشن سیټس یا کیوب روټس آف -1. په دې طریقه باندې تاسو پارت نمبر 2 او پارت نمبر 3 هم سولف کولی شئ. په هغې انسرس کې مونږ سره یو ځای 2 کامن اخیستی شوی دی او بل ځای کې -3 کامن اخیستی شوی دی. په دې کې هیڅ څه قسمه راکټ ساینس هغه نشته دی. د پارت نمبر 2 او 3 باندې که مونږ نظر واچو نو یو کې 8 دی بلکې -27 دی. -27 والا پارت به زه حل کم او پارت نمبر 2 تاسو په خپله باندې سولف کئ چې ستاسو پریکټس وشي. پارت نمبر 3 سلوشن ډیر زیات سمپل او ایزی دی. لږ غونته کې له کامن سینس یوز کول ضرورت دی. -27 سلوشن به شي مونږ سره let x be cube root of -27 نو x په مونږ سپوز کو د -27 برابر او په 27 به کیوب روټ واخلو. نو نیکسٹ سټپ کې به مونږ سره شي x equal to -27 اوس -27 چې زه دې خوا راواړم نو دا به شي x cube plus 27 equal to 0. a cube plus b cube فارمولې جوړولو کوشش کوو نو دا به شي a cube plus
3 cube is equal to 27 is equal to 0 ځکه چې 3 cube موږ سره د 27 برابر دی. a cube plus b cube فارموله دوباره جوړیږي نو دا به شي a cube plus b cube a plus b into a square minus ab plus b square. په دې میتھډ باندې په دې ځای کې ایکسپینډ کو دا ایکویشن نو x plus 3 به شي موږ سره x square plus 9 minus 3x equal to 0. نیکسٹ سټیپ کې چې دی نو x plus 3 به یا موږ سره د 0 برابري یا به دا x square minus 3x plus 9 equal to 0 به وي. که چېرې x plus 3 موږ سره د 0 برابر وي نو بیا خو کاته ډېره سمپل ده x موږ سره د minus 3 برابر شو. که چېرې دا د 0 برابر وي نو a پکې 1 دی b پکې minus 3 دی c پکې 9 دی x په موږ سره برابر شي د minus b plus minus under the root b square minus 4a or c divided by 2a. simplification چې وکړو دا به شي 3 plus minus 9 minus 9 4 36 به شي divided by 2 به شي 3 به شي plus minus 36 نه چې موږ 9 لر کو 27 راځي divided by 2 به شي خو دا minus 27 دی. د دې نه بعد سټیپ کې چې دی نو موږ سره به شي 3 plus minus 3 3 9 9 3 27 راځي نو دا به شي 3 9 multiply 27 multiply minus 1 دا minus مې تینا جدا کو او 9 multiply by 3 به شي سوري دې ځای کې دا یو مسټیک زمانه وشو 27 نه بلکې 9 multiply 3 چې وکړو د دې نه موږ سره 27 راځي دا به شي 3 plus minus 9 باندې به جدا واخلو په 3 باندې به جدا واخلو په minus 1 باندې به جدا واخلو divided by 2 به شي دې نه بعد 3 plus minus 3 به شي under root 3 به شي iota به شي divided by 2 به شي 3 ته نه کامن کوي یا نه کامن کوي ستاسو خپل مرزي 3 plus minus 3 under root 3 iota divided by 2 موږ سره د x ویلیو رااله. solutions که زه ځان ته ولیکم نو x موږ سره یو ځل برابر شو د minus 3 بل روټ رااله 3 plus under root 3 iota divided by 2 او دغه شانتي مونږه 3 minus 3 under root 3 iota divided by 2 هم لیکلی شو. که چېرې بالفرض دا زه د اومیګا پام کې لیکم نو 3 plus 3 under root 3 iota divided by 2 که د دې نه زه 3 کامن کم نو دا به شي ما سره 1 plus under root 3 iota divided by 2. د دې پام دپاره مونږه د دې نه مخکې کوېسچن کې هغه سلوشن وکړو چې اومیګا مونږ سره برابر ده که چېرې دې سره زه ماینس ملټیپلای کم نو ماینس 3 دننه هم ملټیپلای شو او ماینس 1 مونږه ملټیپلای کړو نو ماینس 1 ماینس انډر روټ 3 ایوټا ډیوایډ بای 2 به شي نو ماینس 3 اومیګا شو دا که دا د اومیګا برابر شو نو اومیګا سکویر به مونږ سره د څه برابري هغه اومیګا سکویر به مونږ سره برابري چې دا اومیګا شو نو اومیګا سکویر به مونږ سره برابر شي د ماینس 1 پلس انډر روټ 3 ایوټا ډیوایډډ بای 2 که مونږه داسې وکړو چې په دې باندې ماینس کامن کو د دې یو نه 3 تینا اول کامن کو نو دا به شي مونږ سره 1 minus 1 under root 3 iota divided by 2 که minus 3 مونږه ته کامن کو نو minus په دننه ملټیپلیشن دا به شي minus 1 plus under root 3 iota divided by 2 اوس که مونږ راشو خپل سلوشن چک کو نو هغه مونږ سره داسې راځي اومیګا سکویر په ځای باندې زه دا پټ کولی شم نو دا به شي ما سره minus 3 اومیګا سکویر بهره کې که چېرې چا په دې پام کې دا کوېسچن ولیکو نو دا هم زما چې سور خیال دی ټیک په وی بالکل صحیح آنسر کنسیډر کیږي البته که یو سړی وایي چې نه اینې بک په شانتې کوم نو minus 3 اومیګا سکویر په دې پام کې هم لیکلی شي په میتھډ باندې امید دی تاسو به پوه شوي یئ پارټ 1 سلوشن هغه ځای کې هر څه کلیر شوي خو پارټ 3 سلوشن ما وکړو دی بل کې به تاسو د 8 په ځای باندې 2 کیوب سپوز کې یو کوېسچن سلوشن به سټیپ بای سټیپ وکئ که بیا هم څه مسله وي کمنټ سیکشن کې خپل سوال پرېښودی شئ